بالکل لکه مطلب اصل کې زمونږ د پښتو چې کم نه نو دا پرتوک کمیس چې کم دي دا خلکو بدنام کړی دي خلکو بدنام کړی دي هغه په یو وجه به دا کړی بدنام کړی خو الله دې وکړي زمونږ خو دغه پښتو ده او دغه زمونږ ژبه ده داغه د پاره یو قسم ستا کاروبار هم دی خو داغه د پاره یو خصه هم ده روانه ده لکه بالکل مطلب چې سونه خوند پښتو چې پاسو لګ وګرځو کنه لکه زما مین چې کم هغه دا دی کنه چې زوی چې د خپل پښتنو ته یو پخه قیمت کې په کم ریټ کې شلوار کمیز برانګه خو ډیر دی برانډونه لکه اوس جون جم چې شته امیر نن سه ډیر دی هغه ګران دی هر څوک نشي فورډ کولای جی زما مین ټارګټ دا دی چې په کم قیمت کې او د خپل پښتنو ته ښه ډیزاین او ښه کوالټي شی ورکوم بالکل دا زمونږ ډیزاینونه دي دا زمونږ ډیزاینر دی پېښور نوم دراوسته دی ښه ښه ارشد نوم ارشد بھائی خیر برابر یې او دا ډیزاینونه چې کم دي دا زمونږ خپل ډیزاینونه دي ښه دا دلته موږ خپل تیار کړی دي ښه لکه دا د پښتو صحیح صحیح نښې چې کوم دي نو دا دي بالکل دا دلته هغه یو نیشنل ډے ونو هغه د پاره موږ پکې ښه یو ډیزاین دا جوړ کړی دلته ښه ما خو پخپله هم دا بیرغه چلی او جنډه مې پخپله ما چلی او په دا لکه دا اصل کې موږ مې نه غداو کنه چې موږ دلته یو یې کې پاتې کیږو یو یې نیشنل ډے ونو هغه د پاره دا موږ سپیشل دا ډریس موږ ډیزاین کړو ښه بالکل ای سب څنګه یې تاسو برابر یې کم زی تاسو د خیره ښه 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 نو کار مار خو ماشاء الله ښه روان دی ښکلی روان دی او د پښتنو سره به ګورئ خصوصي گزاره کوئ نو بس پختون خو پختون وی مهرباني زو برا برا زو دا برا زمو چې کوم ته ته رنګ ولا سیکشن دا اگر ا بند کا السلام علیکم السلام څنګه چلې جی خوی جی جوڑ ٹک ٹاک سور کے السلام علیکم دا زمون ٹیلرنگ سیکشن دے دا ساجد سرا ہاں ویدر سرا دلتا ماسٹر دادا ہاں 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 دا چکم دا ڈیزائن پختنوں لو خوبہ پختنوں پشان کپڑے جوڑے کنا ویلے نہ تا ویدار سکے سم یا انشاءاللہ سکے سم ڈیزائن یا انشاءاللہ جوڑو تھا ٹھیک تھا خوب خب رایت خب مینا انشاءاللہ ٹھیک تھا کنا بالکل بے غم بھائی سنگ ہے خے برابر ہے سلام علی دا بابر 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 بھائی پختون دے کنا پختون ہاں ہاں دغه دا ماشاءالله ناس هم په دغه کرسی یو بیا هم جامع جوړیم پخپل او د پښتنو لباس تر تسنګ لګي ډیر خوله ډیر مزیدار لباس ته خوله لباس ته مزه کوي مهرباني څنګه وای تایر بھائی خیر دی برابر دی ټیک ټاک بس تم دل تنا سے دغه کپڑے جوړول دي جی ها زه هم په دې باندې پخر پخر خبره ده ویار په کار دی چې مطلب یو سړی د پښتو ډریس چې کم دی دا په بار ملکي بالکل جوړی بالکل لکه دا خو د سیمه ملک زم په خپل هم زړه کیږي چې پینټ شټم واچي دی ګرځي دی خبره ده لکه دا سه خاور ده دا سه ملک دی هو مطلب پکار ده چې لکه ما تاسو ته وویل کنه ما لکه ډیر ټیم نه دا سوچ چې ری ده لکه د خپل ملک د پاره یا د خپل د کوم د پاره زه سوکم نو ډیر دا غنه بعد لکه بیا زما ځین کې دارو چې دلته زموږ په یو ای کې لکه ډیر مسافرونه دلته پاتې کیږي کم سه کم لکه 10-12 لک کسان شته دي بالکل نو ما لکه بیا ما سوچ کوم دینه خمو کبر نه شي چې د خپل د پښتنو او د خپل ملک او خدمت وکړم لکه ګټه خو مطلب الریډي جتا پیسې بندې کړي دي نو پیسې په پیسې پسې راځي بالکل مزدوري خو به تکې خو مطلب دا پښتو خدمت هم شو یو قسم بالکل چې لکه دا بار ملک او ډریس جوړول د پښتون دا خو لکه د پښتو خدمت هم شو نو خورما خورما او ثواب ثواب دوانه کارا چې په دغه نیت یې زموږ الله بده نه خرابوي لکه دا زما یو شوق و ځکه لکه زه لکه بچپن نه چې کم د کپړې ز کوم د لکه ډیزاین لکه ما د کپړو د ډیزاین سره زما خپل یو شوق و ما شوق نه ما ځکه بزنس ته وسواړو ما لکه شوق د سیډی دی بزنسونه مګه کې بزنس ما خوند کی او زه هر چاله زدا وایم چې لکه خلک ما اکثر تاسو کې جریمه سره بزنس وکم سره
کارم روان دی الله در سره بلها خلق په کار کړی دی ځکه چې ستا دکان تر عالم نه مالا په پین شټ کې سړی نه دی لیدلی ټول بس خپل پښتانه دی او مطلب کاغه یو وای پنجابی دی هغه هم د پښتو پښتنو هغه جامع کړی دا خبره ده زویم چې خپل نخ سړی رنه کې وای تر نه ایر وې ک څنګه ها صدیق بھائی ستا سره پوزیشن دی خې بس ته پکې تڼای اچي لکه دلته خو تڼای مڼی لکه دا خبر او دا کیسې خو به ډېرې کمې که نه لکه دی لکه تاسو راوستی نو ټول هم والله کوالیفایډ کسان نه اوستې دي مطلب ټول ښه کوالیفایډ کسان دي جی ان شاء الله زما خو بس ټول مسافر ورونو ته دا خواست چې څوک هم دلته کې الکو سره تللی شي دلته دکان ته د ویزې ټوکي او ان شاء الله ښه مطمئن به چې څنګه ډیزاین هغه غواړي ښه کوالټي والا ان شاء الله زما هم دغه پښتنو ته دغه خواست دی بھائی خواله که زه راغلی نو ګورئ په ما به دا تنقید څوک نه کوئ چې زمیر راغلی دی د چا دکان مشهورتیا کوي نه د چا دکان مشهورتیا نه کوم زه د پښتو د مخه چې دې سړی که خپلې په کروڑونو روپۍ هم بندې کړي دي داسې بھائی که په کروڑونو روپۍ هم بندې کړي دي خو هغه وایي چې ما کې دا یوه جذبه وه چې کنه د کروڑونو روپو په کارو دې چې تا بل څه کاروبار کولی مشکله خو نه وه ٹرانسپورٹ پہ کولے نور سے پہ کولے خو هغه وی چیز د پختو د جب د پارا نامه بند کړي چې د پختو د ثقافت ته یو نخه زمونږ د ساده جامع دا یو ثبوت پروتي از یو بل میسج هم درته خلکو ته ورکوم اکثر زمونږ د پښتانه چي کنه لکه د پختو د شلوار قمیص خلک په کم نظر منی ګوري هغه صرف دی چې لکه سده سه حرکتونه د سه چې هغه سړی مال تلاټ شي یا بل سي تلاټ شي اکثر د شلوار قمیص کې سده سه حرکتونه وشي چې هغه وجه نه د شلوار قمیص بدنام شي بالکل نو دا یو میسج زه ستاسو د پیج نه دا کنوی کوم چې د پښتنو ته لکه پکاري چې کم سه کم د شلوار قمیص یې چولی نو یو داسې حرکت دمه کوي چې خلک هغه ته سپک ګوري اخو ښکاره خبره ده ستاسو خبره په ګول بدله خلکو په خوا به یو متل کوي په غوجل کې یوه غوامې تیازي وکړي ټولې بدنام شي الله دې وکړي چې زمونږ دا جامې او دا د پښتو نخې چې کوم دي دا شلوار قمیص کم دی دا یو ډیر درون لباس دی لکه د خلکو ته دا پکار دي زما یو لکه دا میسج زما ډیر وخت نه پوهیږي اکثر ما سره خلک بیس کې شلوار قمیص باندې ویر ته شلوار قمیص ته ولاړ شي نو شلوار قمیص ته لکه سپک نه کتل پکار او یا چې کلم اکثر دي کې داسې چې نور اردو سپیکینګ داخله کمی لکه یو داسې کار وکړي چې دا شلوار قمیص بدنامي پکې کیږي نو د پښتنو خاص کر پښتنو لپاره زما دا یو میسج ده چې لکه یو شلوار قمیض چولی نو چې بیا یو چرته ځي مخامخ خلک ګوري د چیرې څه غلط کار خو زه څه نه کوم چې دې بدنامي پکې بالکل پکار دا د بای خبره تاسو لږ که سوچ مو ورته وکړو الن کې ملګرو تاسو اوس هم ماشاءالله 2200 کسان دي 2200 کسان چې تاسو دا پیغام واورئ نو باید چې پښتانه خو په ټول به زموږ سره پښتانه ځکه چې زموږ خو بلې ژبې والے زموږ سره نشته خو زه تاسو ته دغه پیغام درکوم د پښتو سره مینه کول پکار دي د پښتنو سره د پنوم انسانيت سره مینه کول پکار دي خو اعظم د جې مثال زموږ د مور دی بالکل نو الان کې زوې ما چې خپل پښتو بدنام نشي د خپل عزت خیال هم وطن کې جی پاکستان کې هغه به هم دومره لکه ساسر نه پرځي خو خاص کر لکه دوبه سعودي قطر د ملکونو کې چې کم مسافر اعظم کا پښتانه هغه د دا ډېر لکه خیال کول پکار دي د دې لباس خیال ساتل پکار دي ما بس دا میسج دی دا کوم میسج درې لاست میسج نور څه دی پزړه شته بس نور درس بس دا مینوار ته دي چې څو کم دا ګوري او بس کم برانچونه چې دا غیل نمبر په مونږ ورکړي دي برا بای تاسو چې هر زم یې د دوی دکان د خفرایت پانه خپ مین محبت پانه ورتلې شه ځکه چې دا د پښتو د مخه خبره کوي د کاروبار خبره یو طرف ته د ګټه تاوان دا بخا مخه پکې راځي بل دکه دا برانچونه چې ما کم دل دغه اکیډمي کنه لکه فوجیرا شو الین شو په ابو ظبي مصفه کې شولو چې کم ځکه د برانچونه زموږه مین مقصد دا و چې پښتون کم ځکه چې هغه ته موږ خپل سرویس ورکو هغه درځي اني ټایم چې سټي مرزي هغه ته ان شاء الله کوالټي ولا شي الله دې وکړي چې کده لر دي کده بر دي چې سونه پښتانه دي چې ان شاء الله هغه په دې ملک کې په اتفاق کې نوزو هم دي په کامیاب وي دي با مینا خوري دي په کار پته لګي چې پښتون را روان دي پښتون را روان دي لکه مونږه ما ولیدل
اکثر پکې مونږ دلته پښتانه ونه پیژنو مونږ به پیژنې خو مونږ ونه پیژنو هغه پداسې ډریس پداسې دغه کې چې هغه مونږ ونه پیژنو نو باید چې دا الله دې وکړي چې د دې پښتو دا کوم خبره چې به یې کوي چې په دې باندې زموږ د ټولو عمل وشي او مینه وکړو او د یو بل سره مینه کوي ژوند تیروي پر دې ملک ته مسافري ده زو بس اخري ستاسو لاندې دکان کې به ویډیو ختمو الګه څنګه برابر ده کم زی او تر کم زی نو سرویس کې کار کې دلته پارکینګ کې ګاډي وینځي خا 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 نو تاسو خو د مجبورې نه بد اډریسی کنه بس کنه کوم راځه تو په سیرو نو ته دا کاف کې شو مهرباني یومه خبره بل ده دلته خو ماشاء الله په دوبی کې د ټولو نه ډېر پښتانه چې کوم دي دلته مشاعري کېږي پروګرامونه کېږي هغه دستارونه هغوی هغه پټکي دغه ستاسو سره میلاویږي دغه شی هم بنو وزیرستان والا چې کم پوزیشن دی پښتون چې کم لباس یې لکه واسکټ شو د پښتون چې څه لباس دی او خبره پکې بل راغله نو هغه به هم دلته چې څه نمونه د پښتون لباس دی هغه دلته میلاویږي واسکټ شو لو جی ساده شو دا پختون چې سمرا زمونږ لباس ته چپل دامن پکې ان شاء الله مونږ راولو ٹھیک تا چې پختون مونږ دل درځي چې هغه پورا سامان دل ملاوي چې هغه بل چرته نه جی ٹھیک تا جی ٹھیک تا ډیره مهرباني ملګرو الله مروغ لرا الله مخاد او باد لرا او بس دغه پښتو د مینې محبت ته پر راغلی د دې بې خواله اوس تروانی غزو ببل زی ته پروګرام لا خو بای اپ کیسه ہے خیر خیریت ہے فټ ہے یہ لباس اچھا لگے گا اپ کو الحمدللہ کیوں نہیں جان مہرباني د زموږ چې کوم د دکانونو دي کنه هغه لندن سٹار په نوم باندې دي د لندن سٹار په نوم باندې لندن سٹار ټیکسټایل دا زموږ لکه دکانونو زموږ د دکان نوم دي جی او ډیر خلک به زسه ډیر کسان بیا غو پیجن او چې څوک نه پیجن د دنیا کمنټونه پکې ما وکړه چې حاجی صاحب ته سلام وایو دا خو موږ پیجن په پلان کې چې دکان دی دا پکې ټول رااله لکه زموږ برانچونه شته دي لکه هر ځای کې برانچ تا ټول برانچونه زموږ لندن سٹار په نوم باندې دي ټیک تا زموږ د چکم زکیم دې ستاسو د ګروپ نمبر هم پیپر ورکړی دی یو نمبر به پسې بلم ورکو چې سوج بیا موږ سره رابطه کوي غا زیاتې بر سره ان شاء الله نه کوي دغه د پښتو د مینه او د خلوص او د ژوند مزه واخلې ژوند کوي پر دې ملک دې مسافری دا الله په امان سلام وکړي چې بس بیا وخت اجازه وکړي سلام علیکم